الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم अल्लाह पाक में से टोले सलाम सोफा करम और गुजार मामला की अल्लाह पाक ज़रवर ज़ात था मुख्तार कुल्ला तख्लीक दे कायनात ये पखला कड़ा दा आरस दे दूधी उदुचे की मारा ज़ाद हो मनशाद आपस चले वो दादो चे मखलूक़ात से अल्लाह पाक आर चाहता चे सिमरा दे दो ख्वाशा दो दे अल्लाह ए गे हमरा इख्तियार ये वेर कड़ा दा वो बाकी माशा अल्लाह काना वमा लम यशा लम यकुन वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह सुद ख्वाशाई बासाद सिद्ध नहीं ख्वाशानश अल्लाह पाक बन मखलूक़ात से बंदा बंदा तो चिकिम शराफत वेर कड़ा दा आबल चतंदा मिला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिकुल कायनात सरदार दा मिस्त सीध हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतियों ने अवल सनाद किरदिगार दे बिया में दरूद को मोहम्मद नबी रोईदार दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक फरमाई कि वज़रू ज़ाहिर अल-इस्म व बातिनहु अल्लाह पाक को पुजाओ मुबर्रा व मुनज़्ज़ा ज़ात टुले उलूबेना वो चेसेक सिमरा दे अल्लाह पाक वला मनीदा इताअत कई दिमर अल्लाह तवर मुजदे सिमरा दई दे मासियतेना गुनेना फोक्शी दिमर अल्लाह पाक तो दई वनुर देखे वो अल्लाह पाक फरमी चे जवाते न फरमानिया वो पटे न फरमानिया तो से आप रेज दई यो भी ज़ाहिरी गुनाही ना दरवेज दी गई बात ता बदनजरी दो इन्हें कदा सड़ाई पे चेजबा बंदे खुरी खो खामखा होड़ी
मुजाहिदावा वड़ी वो چې سړی وي چې درویغ نه پوهې بس الله دې ویرې نه الله دې رضا دې پوره مو درویغ پرېږدو بس مې پوته شل غیبت تا الله په خپه کوي مسلمان توهین دا آزن کم پوری मेहनत خو خامخا وي او جواته کیسه وي چې واقعیا کېږي او چې ونه بچ کېږي ایک نه بعد बद नजरी दो चाहता नहाका ज़रार तकलीफ़ेर कवांदा मिने खरों में फड़ांदा नेरा दासे वो जना बातिनी गुनाही नदी जो पुट पुरोतवी खसाद दा रियादो तकबूर दा प नफ्स से पुरोतवी वलिदल नशी पशे कईवा कपड़ा मंदे गर्दो परेती या युवा कपड़ा देदा से तेरे तेले ना डेरा मिंदा पते रसुई नना आगा गंदगी से पखसुई भी दाते पनाफसा दा खबासतीना पुट परोती वो दादे कपड़े ची तड़ाई वो गंदी कन्ना कमरा से वेया बारनु जे बिया पटेम सो केरी खोलिया जर लिया पजान वो दुनिया से ची बंदा वक्त तेराई जिंदगी तेराई दुनिया आसार दादा पूरा दुनिया पुखपला दे बंदा मोमिन दुश्मन आगा दाचा दुश्मन आगा वो नफसिया दुश्मन दा वो शैताना दुश्मन दा دا درې دشمنی مشته ته پرته دي بیا چې ترای په دنیا شو وخت ترای کوي بدم په باطن شي په نفس شي دا ګډوډي خامخا پرتاوي و ډېر ور داسې وی چې سړی تخپل پاته نه لګي میر حضرت سے جمعه پر اس فرمیل اس دا تیرا جمعہ محفل سے ویلی چې یہ بزرگ ہو ډېر لوی د مقامات ورو ډېر لوی سړی و شل کولا بعد مو سوچو چې خلق ویای چې دا خو ګوره دایې جامې نه پوته شو دا وی چې په دا ټیم مونږه ا بزرګ چې فرمی چې مو ته پاته ولګلې د نفس دې چلا کیه چې دا خو ته بول شي دمرا چار پوته دو لیا ایسا خالق تی پشه خالق مکمل نه دا پشه روغلا دا هم چې دا شل کولا کین میت کړه دا خدا معنا چې دا خو په حقیقت سے غیر الله دې پورا دا خالق دې پورا دا زنا داته چشمهوی به پیغنا نیراوی اینک به نیرای به پانا باریک نظر مثال وکره بشلیدا شي د الله قرب و معرفت پداشي چې سیک سمرا نه لور شي لکه مایکروسکوپی کنا په آغاز پېښ زرا دمرا لیدا شي چې به انتها غټوي داسې بدعلا مقبول بنګون نیغه نظر ډېر لره لګېږي وېږي څنګه چې سړی وخت راي کوي به غلا پدا کیسه پیږي به نفس سے چار ہمیشہ ډېر پرتا ہے ودا دار چا پول شي ودا علاج نه بغیر نه کوي دغه چې دنیا شي چې وخت راي نه تر اخرات وي تو کیسا باشلا زندگی دو نه بغتیان کی چې ته دو خاصوي دو او چې دنیا شو وخت راي کوي ایګه شخو نفس خامخاخ سو کوي ودا مثال دا امراض په جمع کوي آکی سے چې آخرات سے تړی ته نقصان ور کوي بیا ایوه دې پر الحمدلله
दुगदे शेडे लोई लोई खाल करो गला दा अल्लाह पाक दा मीर मशेख कराम हजरत से वो देख सर चिकी मदरसा से कसून दी वे दो फर्जंद अर्जमंद अल्लाह जज़े खैर वेर की मिश्ता युवा मौका जोड़ा करिए दो चिकते जड़ी ना सपा खाई जड़ी ना सपा के नफस खोरिए मैदान गठलिए मैदान लगे दलदा दा मिश्तो से बातेनी महफलीना पदा से डेर लोई खैर प्रेता इंशाल्लाह वल अजीज यो सेकवा दा से नहीं इंशाल्लाह वल अजीज चेदाई सीधा वोयवा द्वे द्रे पिंदला शल की सेद दे जोन सराउड़ी नी दे इस्लाह ने इंशाल्लाह दे मेरा काबिरीन अल्लाह दे दी पुमरे से बरकत हो जाए दागा मजमा चे नोसवी आते नहीं नोस्त एक पले सालेकी ने जरे तशाई मुंतकिल कई बिया ज़ाहिरी आई बातिनी गुनाही ना आवी नुकसानात आवी मीरवे ज़ाहिरा शरीयत बरोबर आई वो बातेन हुआ शरीयत बरोबर आई दे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनत को बातें शास्ता दी एक सोच सरंगे हो जज्बे सरंगे वा एजर दिल व दिमाग तफक्कुरात ये सरंगे वो मजमा से इनफरादी इन्हें कि मैं खैर ख्वाही वापस है पदगले हाथ सरा अल्लाह पाक पर मीच वज़ाल का जज़ा मन तज़क्का वो जनात दे एगे खाल के जोईदा चेचा सपोई करिए हुई अहलुल्लाह संगा ये बातें सपोई केरी कला कला दादना मशरून खाल किए जे इस्तो मुख्य विच दरीना डेर सफाई फरलात मोहब्बत डेर हो ज़माना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तनज देवा आसार पीरा डेरू जिसे मुना पसड़ सीधा देमर में तशाई हुई देमर में हालात दरेशे की शेर सी परेशानी वेरसी नेरा हालात वेरसी अलामदा मुसीबतें ना उसोती दाद रही रेजी मिश्तो थे दा जिद खलिया थे मलगरी सरदा किसा कही छे डेर के मतिया औकात मलगरी फरेख करी दी चिदा जाया नशी कला कला दना दाते किसे भी ये तड़ी सोच नहीं होता गठली डेरा ही फसे उच्च सड़ाई दा से उन्हें बेफेक रशी बेफिरा डेर खैर दिलोस न वतला भी मुजाहिदावे भी खामा खा लश्की डेरा केर से चिकिम सहूलियात हुई खामा खा पेगे से खुफार खोवी दा कुरा मुसाल सलाम खिदर अलैहिस्सलाम चिकला तर रवोन हुई लक़द लकीना मिन सफ़रना हाज़ा नसबा दसायत मूसा अलैहिस्सलाम खुला तो दे आला सिमर लोई जलीलुल कदर पैगंबर वो तवीय फरमी चमीश को मने फस्ते से माना तक हम मफहूम हो दख सफर से पदाल यार से कौमी डेरे तो डे उखड़े डेरे टकारे में उखड़े डेर लोई स्तड़ी सली चाहिए चेस्तड़ी खुस्तड़ी ना हो बगैर तशान केरी वदापा की कद से नफस चे सेमना सड़ाई दबाओ कई दा दामना दाई भी आप मिसाल दासे को कई दा को किम दो इसी चे नफस सेमना पैमल के री दाई खरोपे री एद अगखपल तबियात तदाया जो दे रीना देमना दे बंदा इसला डेरा केरी अल्हम्दुलिल्लाह अमीर दे सिलसिला काबिरीन ये सुन्नत व दे शरीयत दे इत्तिबा वाला खल्क था 100% इत्तिबा अल्लाह पाक को नसीब दो वो बुखारी शरीफ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुबारक था चेदरे का सोनवे दे ईमान खान सकी
خوند یو داسې شی ده مزه چې دا د هر چا خپله خپله وي چې په تشې شا وي خو د هغې نه بې اوښتان بچکېدان ګرون وي پرېږدوان یې ګرون وي و په هغې شي دی به ستړیېږي یا نه بیا چې یو سړی د ایمان خوند و مزه سکي چې دا وی سیک سیک وي بیا بچی چې کله یې خوږه شي خوند وسکي د ته پته ولګي چې هغې کوناشه کټاشه شی پرېږد ته بېمیر ته مشکل جوړ شي نصیحت وا ډېر څه ورته کوي خدای ونه بچ کړي ونه سمبولوای یې نه شي بې چې دینداري مزه ایمان خو یو خوند ده چې دا سړي ته نصیب شي خو ټولې ته وکا نشلی چسکا مزه حضرت جی سے فرمیل ویلی چې ډېر ساخ سړو یې ملکو خلق سړو نه ترېدل بچون مې ولیدل په پوکونځله شه مثال سکریم یې راخوستي آیا خوړل دا څه کوي ته ته وی چې دا مشته مزار وکړي په هغې درې کسونه شي یې کس دا غادا بخاری شریف حدیث مبارک تا چې یو هغه سړی وا د ایمان خوند وسکي چې د یو سړي سره محبت تا خو صرف و صرف د الله د وجه نه ده دغه جیز ډېره مې تبه شاشنا مو چې الله پاکا په محبت سے میرا صادقین خو نہیں اصلی محبت خدا بے گوشا مجنون یو دنیاوی محبت یہ وہ چا سرا وہ دای په ځون نه پید محبت یو شای ده کنه سړی ډیندا کی کینا کو آیو صحابی تبلیغ الملګری چې اکثر دا واقعیا بیانای الله دې ته جزای خیر ورکړي وی چې ته ورو توکی چې په موضوع ودارې وی چې په موضوع کله ودارې ده بيدن هغه شاو وسو به ویتړه کتاب دا وکړې وی چې هغه شخونستا همیرو وسله دا وی چې مت خو پته اندولږي دغتا په موضوع شه خواند مزا چوته وی عامل او شوی وا بدنه رار شای در باندې باس کو د صحابه کرامو چې د شپې په عبادت ته راولې په دغه ورشا الله دې حضرت سے عمر سے برکات हो जाए په دغه جماعت سے پټ نو رامندو په دما اجمار سے ډېر سال کې انده سي ان شاء الله العزيز دوانا درینا لاسنا ډېر چې د مودګار پاو دو سبندې وي د سبول می ودنه وشا کا پکړی پر رمضان مبارک شه دا ټول اشخاص ترای کو ملګری عبادت کو تاریخ تلاوت ذکر فرشمای سبول می اشراق زه خپل چې سوچ وکم عقل مې نو خلی چې دا تا کې دای شي ولار برادا تن کېږي مشته ته گلی شي تجربه کړی وي کېږي نه داسه ودا دي کمالګری الحمدلله دا تجربه کړی دو دا شډیر کسون زمين الحمدلله چې دغه دا خوان سکلا دا ودا دي د شپه په ودا څنګه تر ولادم لاندې شپه چې لاندې شپه شو تم کوان ډیر ګرون وی کنا ورېز دا به آرام تر کړی دا یو مزاوی مزا چې ملاو شي باز چارو شي میره خپل مشایخ کرام سره په دمیون شي تعلق چې دغه شی ما سوا دی الله نه تشانشته ان شاء الله ولای ثقوا داسې نه په د مجمع شي چاوي چې د حضرت صاحب ترغلای چې متنی کاریو کی چې موتلش کی پوتن شي یوا ځکه ټوکړه واخلي یمو دا چارچو کین شوی سه کان مستدب بیا ویل
یو تعلق ته چې د الله د وجه نه ده. دا حدیث مبارک سړی ډېر زړه په باندې تام شي، سړی ډېر زړه په تام شي چې انشاءالله العزیز علاوه مهرباني کوي به په دادی کمیرا چې واخر نه ضایع نشي. دا درې ورځې چې کیم د دینداری ماحول دا چې دا نمونه میرا په وطن شابه چلو کو په دا طریقہ وخت راي کوان او هغه نه بعد چې بیا امیر د خپل مشایخ کرام کیم توجهات امیر سره یې سي و بلدای چې تړای چې سمرا دا توجهات سمبول کی پسینا شه به دمر ډیر عمل مثال زندگی نفس بیا ترتیب بیا برابر وي و پیغه شی وادادو چې تړای رغه دو کاما کوي سمرا کاما کوي دمر دا توجهات په جمع کړي لکه سپانچ نوي یو خوش رایو پیښ چې سمرا ډیر ملک شیر دا وی ا ډیر جذب کی به آغا بیا درونه وزینا او معمولات وا مش په پابندی سره کوي. حضرت جی سے نه چا پتا وکړي چې جی شیخ په خانقاه شه یا معمولات وی چې داسې ترتیب د سړای جوړای چې کله انفرادي ټیم دی مخشورسته به ته د سلسله چې کوم معمولات اپ را کوا وخت ضایع کوا ما ادغه دا سروي چې شیخ سړی ته به توجه کوي بیا اجازب کوي ډیره چې شیخ سمره خوشحال وي دمره فائدہ ډیره دا د ارچا د مواریدو چې داوي پتا لګای چې مو شیخ تا بترنګ دو پته شي خوشاله وي ارچا یو خپل سوچ وي خپل ترتیب وي او خدمات یې کوي شي. حضور صلی الله علیه وسلم تا صحابه کرام الله پاک کو توفر میل چې دای شرمېری تو سے تا صحیح کیسا نشی کوي چې مرور نشي. الله اکبر کوي سردار دو جهان و بل طرف تا صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین. گورا صحابه کرام ته ترنګ کتان شي کوي عشق آخری درجہ امتیوں نے سے چیرو غلی دو آپ صحابه کرام بس شوی دو بیگه چې دمرا شه کون دی اے باس امیرا کابرینا دا سوی چې ډیرا په خوري ور مولیما وې ترې داته توتا جوات نشي ویلا چې داته نه چې دای خپاشي او لوړ شي ولیا به تعلق بریکو نه ودا خدا ته نه چې یو سړی ونه لری شي قدمو تر نږدې شوی ودای به بیا لری شي دغه ته درې په یو طریقه نه کوي و دې ترقی دې پر داوی چې سړی و کوشش کوي چې میرا کا مثال شیخ پته شي ډېر خوشاله وي اچ به تمرا زیوت وی دمرا ترقی ډېر وي. دازی کا امیرا یو ره په جنگ تماشه مخشه بل ترتیبو به بل شو بیا داس ټیم راوای چې ارچا خپل خدمات کولو اخروق د شوق چې کوم خلفای کرامي حضرت جی صاحب ته مشوره ورکړه چې اس مجمع داسې دو چې مثال پچاتو سے حضرت سرنګ تابو دو په ترتیب سے سیخیر جنا میجوا مشورہ در قاعده سے ترتیبو کا ا ترتیب یو کو لکه خپل ملګری یو مشا سره وکړه چې خروق شوق د ارشي امیر خپل تنظیم کوي وی چې ټیک ته چې سمره ملګری دیګه نه روغلی وي هغه ایتمنا ویلی چې ډېر خوان یو کو چې دا څه چالو یو کا ستو ویل چې خوان خو بکای چې شیخ د دغه کیسه نه بے فکر شي چې پلونکای و دی چې مرور نشي داغه پزین شي زوی خو نیولای کنا
چکلا شیخ پدا پیشی چې مراوریږي نه باز دی خوشحال دی و دی مکمل اراده کړی د اعلی معرفت د کوله حاصلوله به پدغ ټیم شیخ نه چې کوم توجهات راونیږي به پامند ډیر چار کړي او د اعلی خلک سره مشایخ کرام سره محبت دا مند پته پیش لیکنه چې میشته ته ټول الحمدلله په دغه کې ساشه روغلی یو بزرگ کې بولی د جزات ته فرشته دي سلیکل کای پته او نو کړلا چې پداشه مونو ماشتادا او ته ویلی چې تونو خنوستا پښه وی چې سیک تی پښه دا سه لوی لوی بزرګونی او ته شروته چې دا غادي پښه او ته وی چې شاده ته چالو کا چې په اخر شه داته مونو مو سره ولي کا چې دغ سړی د دغه سره ډیر محبت تا وچټي چې کلا بیا خبره خیب لید وی چې څنګه وو مول نوم شتابشه وی چې ټول نومو ټوله په د پوس سار لیکل شوی د علاوه خلک سره محبت دا ډېر لوی د خیر ذریعہ نیک ملګرا دا داسې دا لکه اتر فیروز فائدہ خمخات ته درکای او بات ملګری سو بات دا بندا تا نقصان ډیر ورګي قیامت پورې دې تړای تشای کوي وچیو بندا ټول لو سوخري وې یې وچ کاش چې پلون کی بعد انسان موملګری نو کړی امیرا کابرین ترتیب چې چیرې په سفر تل سولینا وکاو چالا دیندار آکاس مو سره سیخ کې حضرت القمہ رضی اللہ تعالی رحمت اللہ علیہ ہے وچ مشوم ملوی دوارا کا تنافل وکړ چې اللهم یسر لی جلیسا صالحا اعلی نیک ملګرو متتشی کا نیک ملګر المیند کا نیک صحبت والا خطیب بغدادی رحمت الله علیه لیکلی په خپل کې توشه چې ابن عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله دنه یوه مسلې چا پښتنه وکړه ورشکوي ګورون اشلا بدوول او توفر می چې سالو سعید ابن المسیب فانه قد جالس الصالحین سعید ابن مسیب رحمت الله علیه دا صحابی نو دا تابعی صحابی ته فرمایي چې تاسو د تابعین پته او کې د کمال ډیر دا دغه صالحین صحبت ډېر اختیار کړه به د زناوره ساروي مثال یشونه او وس په ور دغه ترا وختری ترا داسې لوی په تړي شرسي اړې میره بیڑ بکریاں داسې وخترای چې سره کوي بیا دې په تړي شرسي بیچالاون خلق طرح تڑائی وقت رائی کئی بے تو عمال دے گے توجہ دیئے نیکولی پواجہ اللہ پاک تو نیک جوڑائی مفتی حضرت مولانا مفتی عمر شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ ہیں دا پل شیخ تویرہ گئی اتویلی چھ حضرات دا یو شعر دا چھ یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر سالتات بیریا یوا شبو چې محفل ته لوړ شه صلحای امت سره کښینې ره مثال خپل شیخ سره په خانقاه شه چې سل کوله په عبادت تیر کې پدانه ډیره فائدہ کوي وچ حضرات پدانه په سل کوله په ډیر شای کې وچ دو ته فرمي چې سله په زو عزت شمرو چې لاک سالات چې حضرات زخه پسله نه په پلاک سرنګ په وچ حدیث شریف شرسی چې هم رجالون لا یشقا بهم
जलीसुहुम दादा से खल्क ता चेवेर शी से का लमनवे तशनून औरी अल्लाह दे दगे पो बरकात मंद बंदा दे शकावत बदबख्ती ना बच गई बस चाला दे बदबख्ती ना बाच की कह बदत तेलश की का डेर खुद घटला वो के बदती ना दे बे डेर बिया अल्लाह में दोसती वो जे शकावत बदबख्ती रोशी मार्शाई बात सुना पीछे हजरत एस को पेश हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुला फरमाई चल्ला महीने सलका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका आलाय तो न में दास बोलदा चा में शाम में चे फजल से तर गुरोन है सेमरा दे मुहब्बत जोई चे दा आचे टोल पतोड़ा वो बेबियाव सर फरमाई चे वो आएगे खाल के मुखाबात आए तो ना गोणो चेचा दे तो सर मुखाबात था नहीं देश दे बाद नजर आसारवी का ना बस का ये 2 मिनट होगा हदीस शरीफ से चल आइन हक़ नज़ार को हक था सरंगे चे बाद नज़ारा सारवी दाते नज़ारा सारवी वो हज़रत अल्लामा मुल्ला कारी रहमतुल्लाह अलैहि है मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैहि है आफर में चे वो दारिफीन नज़ार चे दा दगे शाला डेर तासीरी शदा काफिर ना मोमिन जोड़ गई वो फासिक ना नेक जोड़ गई वो जाहिल ना आलिम जोड़ गई इन्हें ढेर खल की बयातों की जो वही चीज़ सबाक शरीका हूँ वो बल्कि देखो फरमाई चीज़ पीना कल्ब इंसान असहाब काफ बोल दियावली किराम सरदात इवाद व आलोड़ एक नज़ार बोला गया हदीस मुबारक शर्ती चे दाव बजानात शेवी अल्लाह पाक ता ये दग महफल सही कदर धनी मिलते तो तौफीक नसीब फरमाई और दादो जे दौरे दे मीरना ज़ाये नशी मोहब्बत एहतराम सर सड़ाई खामोश अरसी और सी चे सरंगे अमर व तकेरी की साव तकेरी पे गे बंदे ए मीरा काबिरीन चना सपटा किसान दो तो सकपल अवी नहीं है दिमरा खाल चेरसीदा आम खाल खो चे सरंगाई को ओलामा तोलबा अहले इल्म खाल दार डेरे मींदे दे पूरा सड़ाई खतो कवाई नशी जो अशबुए चालू सराव के उदगे तरह चाल न चले रही वो चेदा चेरे वीदा हो जवाता पाता लगे रही डेर खुरी मेहनत शुआदा ए मीरा दे हजरत से फरजंद अर्जमान अलादा द उम्र से बरक़ात हो चाहिए पटोल ख़ानदान कबीले बंदे मिस्रे बेइंतहा शेगड़े सनात थी दसमो बलेगान दो चिथड़ाई आते दोन न कई इन समय तो तैयारी सड़ाई बता किसाब पे ही होता सेमरा इंतजामात सुविधी सेमरा पुरसकून माहौल दा चिकिम जोईता वैसे तो ता तरतीब बरोबार दा पशे दे खरोग दे शोक दे प्रति दे नुस्ती दे बयाने दे मिसाल लड़ों एबे वदा खामा खपो शेख को सबाब को भी होता अल्लाह जी बुमरे से बरक़ात हो चाहिए दे शेख दे आल वो दे सरा मोहब्बत दा ज़रूरी दा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बरेश अल्लाह पाक फरमाई चे इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा ए मो महबूब तो से न तशान गोड़ी खुदाई वा की सलाज़मीश दादो चे दे द जवेल कुर्बा दावे पसार से रवे इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा मवद्दत को ये मोहब्बत ढेर बाला के समदा अल्लाह पाक तो फरमाई चे मोद महबूब जवेल कुर्बा से को पहला को औलाद अरसी
बेवर सरा मिसाल देवरीने दे ख़ानदान कबीले का सोनी है दा टोल रिश्तेदारी है जमात ये मुरीदोन ये तो फिर बयोन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमी चे दे अंसारे सरा मुखाबात चूँकि आगा दे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो अंसार भी यो मुहाजिरीन रिदवानुल्लाह तआला अजमाइन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमी चे दाद ईमान निशान दा हुब्बुल अंसार बेदे शेख औलाद सरा पजल से मुहब्बत से रवाना दागा दे शेख सरा मुहब्बत था वह दे दो फेस तो तर अरस कवी अलादा मीश तो ते टोले थे जी कदर जनी तौफीक नसीब की में कमी बिशी मीर नशरी मेरा टोल दे खुल हजरत से बना ऐसा माफी वोड़ी वो ब्याह दे पूरा वो दे दुआ गुने दरख्वास्त हो गुजारिश्ता होना कर दवाना हजरत से फरमी